جناب دا خو زمونگا خوب ملما خوب شاعر سیب جناب سلطان سیب دا دین بعد ز خاص کوم زمون یو ډیر چونکه دا شاعر خونه دی د دې تعلق شاعری سره نه دی خو د پښتو ادب سره ډیر ګیرا تعلق دی ډیر زیات تعلق دی او د دې له الله تعالی आवाज ډیر خسته او خوله ورکړي نو دای بنین د دې د ویسا د ګلونو د محفل د مشاعره په نسبت باندې مونتا په خپل आवाज کې یو خسته خوله غونته غزل وای نظر غواړم تاسو د لاسونو په پلکا کې خاغله جاوید سے Să-l sărăm o nădire.